تصدق پہلا ځل امارات کې نو څه ښه ایکسپیرینس تاسو راته جاسو باندې کې څه دغه جاس خو بل سر تا سړې وړي کې لګي دا خو څه غرا لښتې نه لو پاتې سو سو سیټونو والا دا درې لاس سیټونو او لاس سیټونو تقریبا لاس سیټونو څه کې نو لاس لاس وګړي دوا شپږ دوا د څه کې نه درې څلور درې لاس مګر حساب سلاش ډېر ستر جهاز وو ډېر ستر کوم سره او کنه ریس وو دا ټرمینل 3 دا ګوره خارج جهاز خارج ایرپورټ دی صاحب اس خوشالي سره رسیدې نه ریس ولا رسلاس تو کا مګر کې لټو مڅا کې زه وګورم کا کولی دا هي مجاب آتا ولا لګو ګوادي کې ودی کې څه کوي راوي کاوالي او جامه ولا غوړ کې اجازه نه ټیم واګې دی واځ نه وي ځای کې راي یا ټرافیک وی یا یې په دغه نه کولای وي په نه کولای وي نو څه ته راشي په نه ځل سره راځي او ټول کې سره دا وانه مې زده غو ته څه ځار ریپیټ کې اسري کې سړی څه ختم شي څه وسته وي پیارا چې بیا وتا کې با تیرې باس راوړو یا ځایرا کله مونږه خپل وې دي که څه نه نه غره کوي لاګي خو د څه نو د بیوټي پالر ته لاړو دیوې کورسی باندې ایا څنګه تخته ویری کړی و کورس کې نو والا